السلام علیکم. د تلویزیون خوږو دوستانو هیله مې دا ده چې جوړ او روغ بایاست. دا یو ځل بیا د نړۍ خپرونې واره رسېدلی دی او د دې خپرونې په وړاندې کولو سره د تل په څېر زه زیارمل تاسو ته حاضر شوی یم چې بیا مو هم د نړۍ له په زړه پورو او عجایبو پېښو څخه خبر. دوستانو که چېرې تاسو له موږ سره د دې خپرونې تر وروستۍ برخې ملتیا وکړئ نو له دغو مطالبو څخه به خبر سئ چې هغه په دې ډول باندې دي. د انسټاګرام په نیمګړتیا ماشوم $10,000 وګټله. د باختر اجانس په هکله باندې یو ډېر په زړه پورې مطلب درته لرو. د شکرې د ناروغۍ په درملنه کې وایي تر هر څه ښه درسره بینډۍ کوي او د دې تر څنګ د درملو د لاسه د پښتورګو د خطر خبرداری او دې ته ورته نور په زړه پورې مطالب هم راسره شته. یو په زړه پورې مطلب لا دا هم چې د زلزلې په هکله درته مطلب لرو. تاسو زموږ سره د خپرونې تر وروستۍ برخې ملتیا وکړئ. له دغو مطالبو څخه به مو خبر کړو. راځو د خپرونې پیل د انسټاګرام په مطلب باندې کوو. دا چې په انسټاګرام کې څه ډول نیمګړتیا وه او ماشوم څه ډول $10,000 ګټلي دي دا مطلب تاسو وګورئ او خپل معلومات ورڅخه ترلاسه کړئ. د دې مطلب څخه وروسته مطلب مو د باختر اجانس په هکله باندې دی. کله چې تاسو د باختر اجانس نوم اورېدلی دا چې دا څه ډول اجانس دی او ارشیف یې څه ډول دی، څه ډول مواد پکې ساتل سوي دي او مطلب څه ډول دی هغه بیا درسره شریکوو. تاسو اوس د انسټاګرام په هکله چې کوم مطلب شته دا مطلب وګورئ او زموږ ملتیا وکړئ. فیسبوک شرکت بی بی سی ته ویلي له 2011 کال راهیسې تر اوسه کابو $4.3 میلیارد هغو کسانو ته د انعام په توګه ورکړي چې د دوی تخنیکي نیمګړتیاوې ور په ګوته کړي دي. د ټولنیزو رسنیو نامتو کاریال انسټاګرام 11 کلن فنلنډي هلک ته د یوې امنیتي باریکۍ نیمګړتیا د ور په ګوته کولو په بدل کې $10,000 انعام ورکړی دی. د جانې په نامه دغه کوچنی له 3 کلونو راهیسې انسټاګرام کاریال کاروي، خو په انسټاګرام کې یې هغه باریکۍ نیمګړتیا په نښه کړې چې له مخې یو کاروونکی کولی شي د بل پر پاڼه د هغه کمنټونه تبصرې ډیلیټ کړي. دغه ماشوم ته له تخنیکي اړخه او د ټیټ عمر له کبله تر 3 نور کلونو پورې د انسټاګرام له تخنیکي ډلې سره د یو ځای کېدو اجازه نه ده ورکول سوې. انسټاګرام د فیسبوک شرکت اړوند کاریال دی او اوس یې هغه ستونزه حل سوې ده. انسټاګرام په 2010 کال د امریکایي کمپیوټري پروګرام جوړونکي کیون سټروم او مایک ګریګر لخوا جوړ سو. کله چې جانې په 13 فبروري میاشت کې د انسټاګرام دا نیمګړتیا ومونده، ژر یې فیسبوک ته برېښنالیک واستاوه. په شرکت کې د امنیتي برخې انجینرانو د جانې لپاره یو ازمایښتي اکاونټ جوړ کړی چې د هغه اندونو ته وده ورکړي. ماشوم چې د فنلنډ اوسېدونکی دی د فنلنډ په نامه ورځپاڼې ته ویلي هوډ لري چې د جایزې په دې پیسو یو نوی بایسکل، د فوټبال اړین څیزونه او خپلو ورونو ته کمپیوټرونه واخلي. انسټاګرام د فیسبوک شرکت اړوند کاریال دی او اوس یې هغه ستونزه حل سوې ده چې تر ډېر انځورونه او لنډې ویډیوګانې پکې خپروي. انسټاګرام تر اوسه څه باندې 30 میلیارد انځورونه خپاره کړي دي او هره ورځ پرې کارونکي په اوسط ډول 7 میلیونه انځورونه خپروي. انسټاګرام په 2010 کال د امریکایي کمپیوټري پروګرام جوړونکي کیون سټروم او مایک کریګر لخوا جوړ سو. راځو خوږو دوستانو دا مطلب د باختر اجانس په هکله باندې دی لکه څرنګه چې مې درته مخکې یادونه وکړله. د باختر اجانس 1 میلیون انځوریز ارشیف وایي ژغورل غواړي. دا چې دا ارشیف له کومو ستونزو سره مخامخ دی مطلب درسره شریک کړو. د دې مطلب څخه وروسته مطلب مو بیا هم د بینډیو په هکله دا چې بینډۍ اوس په زیاته پیمانه زموږ او ستاسو په ښارونو کې هم پیدا کېږي او اوس یې موسم هم دی. ډېر په زړه پورې او جالب مطلب دی هغه هم درسره شریک کړو. خو تاسو زموږ ملتیا وکړئ. اوس چې کوم مطلب چمتو دی دا مطلب وګورئ. د باختر اجانس د انځورونو ارشیف خونې ته تر ننوتو وروسته چې سړی د انځوریزو البومونو پاڼې اړوي د افغانستان تیر به ور یادوي. د باختر اجانس د انځورونو په ارشیف کې شاوخوا 1 میلیون ساتل سوي د انځور فلمونه له منځه تلو په حال کې دي. تر اوسه د دې ارشیف 10 سلنه انځورونه نه دي ډیجیټل سوي. په سیمه کې تر ټولو بډای انځوریز ارشیف د دغې رسنیزې ادارې ښوول سوی دی. د باختر اجانس د انځورونو ارشیف خونې تر ننوتو وروسته چې سړی د انځوریزو البومونو پاڼې اړوي د افغانستان تیر به ور یادوي. هغه تیر وخت چې په ډیجیټل انځورونو اخیستلو هم خبر نه و. خلکو او رسنیو به په انالوګ کامرو تور او سپین انځور اخیست. د باختر اجانس د انځورونو فلمونو ځینې برخې شاوخوا 1 پیړۍ وړاندې د امان الله خان د واکمنۍ او ورپسې د نادر خان او ظاهر شاه د پاچاهۍ دي چې د افغانستان په ملي ارشیف کې ساتل کیږي. خو محمد داود خان لومړنی ولسمشر و چې د واکمنۍ اړوند انځورونه ترلاسه سوي دي. د باختر اجانس په انځوریز ارشیف کې ساتل کیږي. د دې فلمونو یو وړه برخه د انځور په بڼه چاپ سوې ده.
د باختر اجانس د ارشیف مسؤل عبدالقادر قیومي وایي 13 کاله عمر یې د انځورونو په ساتلو کې تیر سوی. د باختر اجانس په ارشیف کې د دغو فلمونو ځینې برخې د دوړو، خاوره او لوندوالي له امله ورانې سوي. انځورونه په معیاري ډول نه ساتل کېږي. په 80مه لسیزه کې چې د مجاهدینو خپلمنځي جګړې وې، د انځورونو په خونه یو راکټ ولګېد، خو زیان یې ونه رساوه. د دغې رسنیزې ادارې یو لوی توپیر له نورو ورته رسنیو سره د دوی د پخوانیو انځورونو پانګه ده. خو اندېښنه ده که دغه فلمونه ډیجیټل نسي، له منځه به ولاړ سي. وړاندې تر دې چې د ډیجیټل انځور اخیستنې نړۍ ته راسي، انځورونه به مو په انالوګ کامرو اخیستل. په دغو کامرو کې د پټۍ غوندې اوږد رول یا نیګټیو و چې د هغه په مرسته به انځور اخیستل کېده. وروسته به دغه فلم د چاپ تر ماشین تېرېده او د انځور بڼه به راووته. د باختر اجانس د عکاسۍ په ډیپارټمنټ کې د انځورونو د چاپ ماشین او نور توکي څه باندې 1.5 پیړۍ لرغونتوب لري چې د مهال له کاره لوېدلي. عبدالخلیل مینوي د باختر اجانس مشر دی. هغه وایي په تش لاس به نو څه دغه ارشیف وژغوري. د دې لپاره یوې بودیجې ته اړتیا ده. موږ کولی سو د انځورونه له نیګټیو حالته پازیټیو ته واړوو او د مینوالو لاس ته ورسیږي. له 4 لسیزو را په دې خوا نږدې 1 میلیون نیګټیو انځورونه چې باید ډیجیټل سي، یو شمېر یې د له منځه تلو په حال کې دی. باختر خبري اجانس په 1413 لمریز کال کې لومړی ځل په افغانستان کې په کار پیل وکړ. دغه رسنۍ د دولت سترګې او غوږونه بلل کېدل چې خبر، انځور او ویډیو خپرول یې مهم رسنیز فعالیت بلل کېدی. که څه هم تر اوسه د حکومت له لوري خپرونې لري، خو په دې وروستیو کې چې د رسنیو بازار په افغانستان کې خورا تود دی، ورو ورو یې خپل ارزښت له لاسه ورکړ. راځو هغه مطلب به در سره شریکو. وایي د شکرې د ناروغۍ په درملنه کې در سره بېنډۍ تر هر څه ډېره مرسته کوي. دا چې د بېنډیو په جوړښت کې څه ډول مواد شته او د شکرې د ناروغۍ سره څه تړاو لري، دا مطلب وګورئ او خپل معلومات ورڅخه ترلاسه کړئ. د دې مطلب څخه وروسته مطلب مو بیا د پښتورګو په هکله باندې دی. دا چې زیات شمېر کسان د پښتورګو په ناروغۍ باندې اخته کېږي. ولې په اخته کېږي؟ په دې هکله هم در سره یو مطلب شریکو، هغه به بیا هم تاسو وګورئ. خو اوس چې د بېنډیو په هکله کوم مطلب شته، دا مطلب وګورئ. دا چې زموږ په ټولنه کې یو شمېر خلک د شکر په ناروغۍ اخته دي او ډېری ترې ځورېږي. ښایي تاسو هم په دغه ناروغۍ اخته وئ، خو که چیرې لاندنۍ نسخه عملي کړئ نو ښایي د شکر درجه مو عادي حالت ته راکښته او کنټرول سي. 4 رومې بېنډۍ ماخوستن مهال راواخلئ او په منځ یې ماتې کړئ او په یوه ګیلاس کې یې ډوبې کړئ او ټوله شپه یې په ګیلاس کې وساتئ. سهار چې کله راپورته سئ نو له ناشتې 1 ساعت وړاندې له دغه ګیلاس څخه بېنډۍ لرې کړئ او اوبه یې وڅښئ. دغه عمل چې د طب پوهانو او حکیمانو له لوري مجرب بلل سوی دی، هغوی په ډېر تاکید سره ویل دي که چیرې دغه کار څو واره په دوامداره توګه عملي سي نو ډېر ژر به مو شکر خپل عادي حالت ته راکښته سي او کنټرول به سي. د یادولو وړ ده چې یو شمېر طب پوهان د بېنډۍ دغه اوبه د پښتورګو لپاره هم ګټورې بولي. راځو قدرمنو دوستانو، لکه مخکې چې مې درته یادونه وکړه د پښتورګو په هکله یو مطلب را سره شته. هغه په دې ډول باندې دی چې د درملو د لاسه د پښتورګو د خطر خبرداری، یعنی یو شمېر داسې درمل شته چې که هغه وخوړل سي نو پښتورګو ته به سخت زیان ولري. د دې مطلب څخه وروسته مطلب مو په دې هکله باندې دی، وایي هغه مېرمنې چې ډېرې چاغې وي هغه ژر خفه کېږي. دا چې چاغښت او خفګان څه تړاو سره لري، بیا په مطلب کې تاسو واورئ وبه یې وینئ. خو اوس چې د درملو په هکله کوم مطلب شته، یعنې د هغو خطرناکو درملو یا د هغو درملو په هکله چې د پښتورګو د خطر خبرداری ورکوي، یعنې که هغه وخوړل سي نو انسانان به په د پښتورګو په ناروغیو باندې اخته سي. دا مطلب تاسو وګورئ او خپل معلومات ورڅخه ترلاسه کړئ چې څه ډول درمل دي، نو تاسو باید له هغوی څخه ځان وژغورئ. په امریکا کې ترسره شوې یوه نوې څېړنه وایي د زړه سوځېدو یا خوابدۍ لپاره کارېدونکي درمل باید د ډاکټر له مشورې پرته او یا د ډېرې مودې لپاره په دوامداره توګه ونه خوړل سي، ځکه چې دا ډول درمل پر پښتورګو بد اغېز کوي. دا درمل په معده کې پیدا کېدونکي تیزاب له کاره غورځوي. ډېری وخت یې خلک تر خوړو وروسته په خپل سر کاروي. خو دا وروستۍ څېړنه وایي که په دې برخه کې احتیاط ونه سي نو دا درمل کولی سي د انسان پښتورګي بیخي له کاره وغورځوي. په یاد درملو کې ډېری یې داسې دي چې یوازې د یو ډاکټر د نسخې له مخې پلورل کېږي، خو ځینې نور یې بیا پرته له نسخې په عامه درملتونونو کې ترلاسه کېږي. ښایي همدې خبرې څېړونکي څه اندېښمن کړي وي. دوی وایي که ناروغان د ډاکټر له مشورې پرته پر خپل سر زړه خرابېدو او خوابدۍ پر وخت دا درمل خوري نو امکان شته چې په خپلو پښتورګو ته ستونزه پیدا کړي. هغه 5 ډوله درمل چې په دې څېړنه کې یادونه شوې: پیزارول، لانسوپرازول، اومپرازول،
پاټوپرازول او لابوبرازول دي. په امریکا کې ترسره شوې په دې څېړنه کې کابو 170,000 کسانو برخه اخیستې او 15 کاله وخت یې نیولی. پایلو ښولي هغه ناروغان چې د یاد شوي درمل کاروي د نورو په پرتله د پښتورګو د خرابېدو چانس یې 28% ډېر دی. دا درمل تر هر څه ډېرې مودې لپاره له اړتیا د ډاکټر له مشورې پرته کارول کیږي چې پښتورګو ته زیان هم لري. د دې څېړنې مشر ډاکټر وایي پایلې یې دا څرګندوي که چې مو زړه سوځي او خوا مو بدېږي نو ښه ده چې لومړی له ډاکټر سره مشوره وکړئ. د په وینا له اړتیا پرته او په خپل سر باید هیڅ ډول درمل ونه خوړل شي. قدرمنو دوستانو دا مطلب مو د دې په هکله باندې یوه نوې څېړنه سوې ده. هغه وایي چې هغه مېرمنې چې ډېرې چاغې وي هغه ژر خفه کېږي. دا چې چاغښت او خفګان څه تړاو سره لري دا مطلب تاسو وګورئ. پسې مطلب مو په دې هکله باندې دی وایي څه باید وخوړل شي چې ځوان پاتې شو. هغه خواړه درته ښیو تر څو د هغوی په خوړلو سره تاسو ځوان پاتې کېږئ. نو بیا دا مطلب هم درته ښیو. هغه کسان چې ډېر ځان ورباندې ګران وي نه غواړي چې زوړ شي باید دغه خواړه وخوري. هغه درته ښیو. تاسو زموږ ملتیا وکړئ. خو اوس چې د چاغښت په هکله کوم مطلب څه دا مطلب وګورئ. نوې تازه څېړنه وایي هغه ښځې چې ډېرې چاغې وي ډېرې ژر په غوسه کیږي. د امریکایي رایس پوهنتون څېړونکي وایي چاغې ښځې که څه هم پوهنتوني سن ولري ژر خفه کیږي. پخوانۍ څېړنې وایي د خفګان او چاغښت ترمنځ تړاو شته. دا نوې څېړنه د هغو مېرمنو په اړه چې لوستې او باسواده دي ترسره شوې ده. د څېړنې ګروپ 1928 مېرمنې چې عمرونه یې د 18 او 80 کلونو ترمنځ دي څارلي دي. د دوی غذایي رژیم، روغتیا، وزن، د تعلیم کچه یې څارلې او بیا یې د ټولو ګډونوالو د خفګان اندازه هم معلومه کړې ده. وروسته بیا معلومه شوې ده چې هغه ښځې چې چاغې وې د نورو هغو په پرتله چې وزن یې عادي و 43% د خفه کېدو امکان یې زیات و. څېړنې وایي اوس د نړۍ په کچه د چاغو خلکو شمېر مخ په زیاتېدو دی ځکه د ژوند بڼه او خوراکونه بدل شوي دي. غوړ، کالوري او نور انرژي لرونکي مواد ټول هغه څه دي چې پر وزن اغېز پرې باسي. د روغتیا د نړیوال سازمان د څېړنو له مخې زیات وزن د روغتیا لپاره ښه نه دی. هر څومره چې وزن ډیریږي همدومره ورسره روغتیایي ستونزې ډیریږي. چاغښت د زړه ناروغي، شکر او سرطان هم رامنځته کوي. د سازمان د ارقامو له مخې اوس مهال په نړۍ کې 1.5 میلیارد انسانان د چاغښت له کبله ځورېږي. په دې کې 3 میلیونه هغه ماشومان دي چې د خپل عمر 5 کلنۍ ته نه دي رسېدلي. راځو دا مطلب د دې په هکله باندې دی وایي څه باید وخورئ تر څو ځوان پاتې شي. هغه خواړه درته ښیو. مخکې مې هم یادونه درته وکړه چې د هغوی په خوړلو سره تاسو ځوان پاتې کېږئ. نو د دغو خوړو په هکله ځان خبر کړئ چې دا کم خواړه دي. د دې پسې مطلب مو د زلزلې په هکله باندې. تاسو به د زلزلې نوم اورېدلی وي چې زلزله څنګه رامنځته کېږي. درته یې ښیو په مطلب کې. تاسو زموږ ملتیا وکړئ. اوس چې کوم مطلب ستا راسره دا مطلب تاسو وګورئ. څه باید وخورئ چې ځوان پاتې سئ او ځواني مو وساتئ. هر انسان له ځوانۍ سره مینه لري او غواړي د اوږدې مودې لپاره ځوان پاتې شي. خو په ژوند کې داسې مرحلې هم راځي چې انسان ورو ورو خپل ځواني او وړتیا له لاسه ورکوي. د دغې مرحلې پیل ستاسو په لاس کې دی. د ځینو خوړو له خوړلو سره د اوږدې مودې لپاره ځوان پاتې کېدی شئ. د عمر له نظره د مفیدو خوړو استعمال نه یوازې دا چې انسان له اضافي وزن څخه ژغوري بلکې ځینې خواړه کولی شي ستاسې د ویښتانو اوسنی رنګ، ستاسو د مخ ځلا او وړتیا د عمر تر اوږدې مودې پورې د زیاتېدونکي عمر سره سره منفي اثراتو څخه وژغورل شي. دلته مو له ځینو هغو خوړو سره چې په خپل ترکیب کې شته اسیدونو، منرالونو او ویټامینونو په مرسته تاسو د اوږدې مودې لپاره ځوان ساتلی شي. لومړی خټکی. خټکی په خپل ترکیب کې زیاته اندازه بیټا کیروټین او ویټامین ای لري چې نه یوازې دا چې د انسان د سر د حجراتو وده او نمو کنټرولوي بلکې د پوستکي ځلا هم زیاتوي. دوهم هندوانه. د ګرمۍ په موسم کې د تندې له منځه وړونکې دغه میوه د لایکوپین نومو موادو تر ټولو غوره منبع ده. لایکوپین نومي مواد د زیاته اندازه د اکسیډنټ ضد خاصیت لري.
په رومیانو او هندوانو کې سور رنګ هم همدا ماده ورکوي. لایکوپین نومي مواد د انسان پوستکی د لمر د وړانګې له زیانونو ژغوري. د یوې څېړنې پر بنسټ په هندوانې کې د رومیانو په نسبت 40% زیاته نباتي کیمیاوي ماده شتون لري، کوم چې د پوستکي ځلا د اوږدې مودې لپاره ساتلو کې ډېره زیاته مرسته کوي. دریم، انار. دغه میوه پوستکی له ګونځو، خشکي او نورو ناروغیو څخه ژغوري. د یوې څېړنې پر بنسټ په منځني عمر کې د ویټامین استعمال د انسان پوستکی له ګونځو او خشکي څخه ژغوري. له دې سربیره په انارو کې شته انتوسیان نومي مواد پوستکي ته جذابیت وربخي. همداراز دغې میوې کې شته الجیک اسید ستاسو پوستکی د لمر د وړانګو له منفي اثراتو ژغوري. څلورم، شنه پاڼه لرونکي سابه. ټول شنه پاڼه لرونکي سابه په زیاته اندازه کیروټین نومي مواد لري، کوم چې د پوستکي حجراتو څخه ساتنې سره سره د پوستکي لندبل ساتلو کې هم مرسته کوي. شنه پاڼه لرونکي سابه پوستکی د مختلفو ناروغیو له منفي اغیزو هم ژغوري. پر دې سربیره د وینې د فشار په کنټرولولو کې هم له شنې پاڼه لرونکو سبو څخه ګټه اخیستل کېدلی شي. پنځم، مڼه. مڼه په خپل ترکیب کې زیات شمیر ویټامینونه او منرالونه لري چې پوستکی د لمر د وړانګو له زیانونو څخه ژغوري. د یوې څېړنې پر بنسټ د مڼې استعمال په بدن کې د اوسپنې اندازه برابره ساتي، چې په پایله کې د انسان ویښته ژر نه سپینېږي. شپږم، هګۍ. د ګوتو نوکان له پروټین څخه جوړیږي، نو له دې څخه معلومیږي چې د پروټین کموالی د انسان نوکان کمزوري کوي. هګۍ خپل ترکیب کې زیاته اندازه ویټامین بي کمپلیکس لري، کوم چې د بدن پروټین د کمیدو مخه نیسي. له دې سربیره په هګیو کې شته پروټین د وینې لوړ فشار ټیټوي او د زړه د ناروغیو خطر له منځه وړي. اتم، کافي. هر سهار یو ګیلاس کافي نه یوازې دا چې ستاسې ورځ په خوښۍ سره پیلوي، بلکې په کافي کې شته ګټور مواد ستاسې جلد یا پوستکی له مختلفو تومورونو څخه ژغوري. د نوو څېړنو پر بنسټ د کافي زیات استعمال د پوستکي د خرابېدو مخه نیسي او د سرطان خطر کموي. همداراز په مخ کې د پیدا کېدونکو ګونځو مخه هم نیسي. قدرمن دوستان، تاسو به د زلزلې نوم اورېدلی وي. دا چې زلزله څه ډول رامنځته کېږي، دا مطلب کې موږ درته هغه معلومات راغونډ کړي دي چې د زلزلې په هکله باندې، نو دا مطلب تاسو وګورئ او خپل معلومات ورڅخه ترلاسه کړئ. د دې مطلب څخه وروسته مطلب مو د سلفي انځور اخیستلو په هکله باندې. دا اوس ډېر رواج شوي دي، ډېری کسان د خپل ځان څخه په خپله په ټلیفون یا په کامره باندې تصویر نیسي. د سلفي اخیستو پر مهال باندې و یو کس ځان په توپانچه باندې ویشتلی. هغه کس درته ښیي چې د کوم هیواد و او ولې د چې تصویر اخیستی، څنګه یې ځان ویشتلی، بیا درته ښیي. خو اوس چې د زلزلې په هکله کوم مطلب سره سره دا مطلب وګورئ او خپل معلومات ترلاسه کړئ چې زلزله څه ډول رامنځته کېږي. دا ساینس پوهانو د څېړنو له مخې ځمکه د هستې په شمول 4 طبقې لري. اول د ځمکې قشر، دا طبقه د ځمکې د سطحې په شمول 100 کیلومتر اوږده ده. دوهم، منټل طبقه، دا طبقه 280 کیلومتر ژوره ده. دریم، د ځمکې د هستې باندنۍ طبقه، دا طبقه د ځمکې د کورې پر هسته راتاو سوې ده. څلورم، د ځمکې هسته، دا طبقه د ځمکې په منځ کې قرار لري. زلزله د ځمکې د قشر په طبقه کې رامنځته کېږي. د ځمکې په هسته کې دوامداره بېسارې انرژي په خوټېدو وي، چې دا انرژي د غورځونکو غرونو او د سترو درزونونو له سړو څخه د ځمکې وسطې ته راپورته کېږي. د وخت په تېرېدو دا انرژي زیاتېږي. دا انرژي د ځمکې په قشر کې هم ټیوټیک پلټنه یا سترې ټوټې شتون لري، چې دا ټوټې د ځمکې د زلزلو څپو په واسطه یو پر بل باندې ځواکمنې جنګېږي. خو کله چې زلزلې څپې د ځمکې وسطې ته راپورته سي او ټیوټیکي پلټونه د یو بل پر وړاندې ټکر وکړي، نو د ځمکې له داخله ذخیره شوې ځواکمنه انرژي د ځمکې سطحې ته راپورته کېږي. په نتیجه کې زلزله رامنځته کېږي. خو باندنۍ ډبرې او د ځمکې د قشر سطحه ډېری وختونه د دا ډول پیښو پر وړاندې مقاومت کوي، خو ځینې وختونه دې ځواک د ځان نه تکیه کولی. که غرونه سوري پاتې سي، د ځمکې د هستې څخه سوځول شوې ډبرې یا دوامداره راخوټېږي. اکثریت وخت و دې ډول غرونو ته نږدې هېوادونه هم سخت متضرره کېږي. د سلفي اخیستو پر مهال باندې ځان په توپانچه باندې ویشتلی.
دا چې دې ځوان څه ډول ځان څخه تصویر نیوي او ولې یې ځان ویشتلی دی دا مطلب تاسو وګورئ او خپل معلومات څخه ترلاسه کړئ. د دې مطلب څخه وروسته مطلب مو بیا د نوي کېدونکې انرژۍ لپاره د پانګونې په هکله باندې دی. دا چې نن سبا نوي کېدونکې انرژي څخه ډېر خلک استفاده کوي په دې هکله مطلب درته چمتو کړی هغه هم درسره شریک کړو. سیلفي اخیستو پر مهال یې ځان په توپانچه وویشته. د هند د پنجاب ایالت پولیس وایي یو تنکي سیک د سیلفي انځور اخیستو پر مهال ځان په توپانچه ویشتلی دی. رمندیپ سینګ چې د 10م ټولګي زده کوونکی و او د پټانکوټ اوسیدونکی و له خپلې خور سره پر ټلیفون سیلفي تصویر لپاره د خپل پلار توپانچه اخیستې وه، خو د تصویر په ځای یې ځان ټپي کړ. په پیل کې هغه سیمه ییز روغتون ته لیږدول شوی و او اوس د لاښې درملنې په موخه د لودیانه روغتون ته وړل شوی دی. ویل کېږي 15 کلنه رمندیپ سینګ سخت ټپي شوی دی. پولیس وایي دغه زلمي ځان د شپې ویشتلی دی. وړاندې په فبروري میاشت کې هم یو ماشوم د اورګاډي په مخ کې د سیلفي اخیستو هڅه کوله چې پایله کې ژوند له لاسه ورکړ. د یو راپور له مخې تیر کال په ګرده نړۍ کې د سیلفي اخیستو پر مهال 25 کسان مړه شوي چې ډیری یې هندوستانیان دي. نو راورسېدلو د خپرونې وروستی مطلب مو د نوي کېدونکې انرژي په هکله باندې. نن سبا د نړۍ په ډیرو هیوادونو کې کسان په دې لټه کې دي چې نوي کېدونکې انرژي رامنځته کړي تر څو د چاپیریال له ککړتیا او د تودوخې د زیاتوالي مخه هم ونیسي. نو راځو دا مطلب ګورو چې د نوي کېدونکې انرژي لپاره څه ډول پانګه اچول سوې ده. دا مطلب وګورئ او خپل معلومات ورڅخه ترلاسه کړئ. یوه څېړنه ښیي چې په 2015 کال کې نوي کېدونکې انرژي لپاره نړیواله پانګه اچونه په بېساري توګه د 215.9 میلیارد ډالرو ته ورسېده. په داسې حال کې چې په 2019 کال کې دا رقم 208.5 میلیارد ډالر وه. دا څېړنه ښیي چې د نوي کېدونکې انرژي لپاره پانګه اچونه د پرمختللو هیوادونو په پرتله مخ پر وده هیوادونو کې ډېره وه. خو دغه څېړنه دا خبرداری هم ورکوي چې د اقلیم د خطرناک بدلون د مخنیوي لپاره باید ډېر نور کارونه هم ترسره سي. د اقلیم او نوي کېدونکې انرژي د تمویل په اړه فرانکفورټ کې د انرژي مرکز او د بولنبورګ د نوي انرژي د تمویل اداره په خپلو ارزونو کې وایي چې مخ پر ودې هیوادونو د پایښت لرونکې انرژي په پانګه کې 156 میلیارد ډالره پانګه اچولې، په داسې حال کې چې پرمختللو هیوادونو 130 میلیارد ډالره پانګه اچولې ده. ریپورټونه وایي د دې پانګې یوه زیاته برخه چین اچولې چې 102.9 میلیارد ډالر کېږي چې د ټولې نړیوالې پانګې اچونې 18% جوړوي. خو نورو پرمخ ودو هیوادونو هم پکې ونډه اخیستې. د 10 وړو پانګه اچونکو په قطار کې 6 یې مخ پر وده هیوادونه دي. د ملګرو ملتونو سرمنشي بان کی مون ویل د دې ریپورټ موندنو د باور پیاوړی کړی چې په نړۍ کې د کاربن د کچې ټیټول شونې دي. ښاغلي مون ویلي موږ د پاکې انرژي د ودې یو نوی پړاو ته رسېدلو یو چې کېدای سي د نړۍ د ټولو وګړو لپاره د راتلونکو زیاتو فرصتونو او پرمختګ لاره هواره کړي. هغه د خبرداري هم ورکړ چې د اقلیم د خطرناک بدلون د مخنیوي لپاره باید په فوري توګه د فوسلي سون توکو له کارولو څخه ځان لرې وساتو. د اقلیم په اړه د پاریس په خبرو کې هیوادونو ومنله چې 20مې پیړۍ تر پایه پورې نړیوال اقتصاد کې د کاربوني سون توکو کارول پای ته ورسوي. د چاپیریال لپاره د ملګرو ملتونو د مالي نوښت ادارې کارونکي اریک اشر چې د ارزونې د ریپورټ له لیکونکو څخه دی وایي چې د موندنې په عمومي توګه مثبت دي او یو ډول بدلون ښیي. هغه وایي د پایښت لرونکي انرژي لپاره پانګه اچونه ډېره سوې ده او یو جغرافیایي بدلون ښیي. لومړی ځل دی چې پر مخ پر ودې هیوادونو د پرمختللو هیوادونو په پرتله ډېره پانګه اچولې ده. خو هغه وایي چې په ځینو برخو کې لا تر اوسه پورې اندېښنې شته دي. هغه BBC ته وویل تر اوسه پورې ډېر شیان نامعلومه دي. په تېره بیا په اروپا کې تر یوې اندازې په تګلارو کې پر شاته ګونه سوي یا د پایښت لرونکو صنایعو ملاتړ کم سوی. د ریپورټ یو بل لیکونکی پروفیسر منصر وویل د دې پانګه اچونو د زیاتېدو سره سره تر اوسه پورې فوسلي سون توکي ډېر کارول کېږي او په نړیواله کچه د پایښت لرونکو زیرمو کارول 10 سلنې ته رسېږي. هغه BBC ته وویل دا ښیي چې موږ تر اوسه له داسې یو سیستم نه ډېر لرې یو چې د پایښت لرونکو توکو پر بنسټ ولاړ وي.
د بلومبورګ د نوي انرژي د تمویل ادارې مسؤل مدیر او د ریپورټ سرلیکونکي انګلیس میکرون وایي سره د دې چې په وروستیو کې د نړیوالو تیلو بیې لوېدلې دي د پایښت لرونکو زیرمو څخه د برېښنا انرژي ترلاسه کول هم ډېر کم شوي دي او د نورو عواملو له امله هم دا صنعت د پانګه اچوونکو لپاره په زړه پورې شوی دی. هغه وویل پایښت لرونکي انرژي د صنعت یو ښه والی دا دی چې ډېر ژر جوړېدای شي. د بیلګې په توګه په افریقا یا جنوبي امریکا کې د انرژي تږی یو نوی بازار وي، تاسو کولی شئ په 6.6 میاشتو کې د باد د انرژي یو فارم جوړ کړئ یا په 6.3 میاشتو کې د لمر د انرژي وسایل نصب کړئ. خو که غواړئ چې د سکرو د انرژي یوه بټۍ جوړه کړئ 4.3 کاله وخت غواړي. د اټومي انرژي بټۍ جوړول تر دې هم ډېر سخت وخت غواړي. د اقلیم د خطرناک بدلون د مخنیوي لپاره باید د ترانسپورټ او کرنې په ګډون ټولې څانګې د کاربوني سون توکو کارول کم کړي. سره د دې چې د نوي کېدونکې انرژي د تولید لپاره بسیاري پانګه اچونه شوې ده. هر کله چې د سکرو یا غازو څخه د انرژي د تولید لپاره کارخانې جوړیږي په دې معنی ده چې د ډېرې مودې لپاره پاتې کیږي او د لسګونو کلونو لپاره به زیاته کچه کاربوني توکي سوځوي. پروفیسر مونسر وایي دا ستونزه به د لسګونو کلونو لپاره پاتې وي. هغه وایي که په رښتیا غواړئ چې د کاربوني توکو کارول کم شي کافي نه ده چې یوازې د نوي کېدونکو توکو کارول زیات کړئ، بلکې باید په یو پړاو کې د سکرو او غازو د انرژي کارونکي بند شي. دا داسې یو چلنج دی چې تګلارې جوړونکي هم باید پکې رول ولوبوي. د سباوون تلویزیون درنو دوستانو دا وه زموږ د دې اونۍ نړۍ خپرونه چې ما زیارمل د خپلو ټولو تخنیکي همکارانو په مرستې تاسو ته وړاندې تر بلې اونۍ او نوو مطالبو چې بیا تاسو ته حاضرېږو تر لوی او بخښونکي خدای مسپارم. د خدای پامان.